ستا د خوږې مینې اثر دی لر او بر. چونکې نبی علیه صلات وسلام په نظامی لحاظ په فوجي لحاظ باندې ډېره سخته پوهې درلوده. نو نبی علیه صلات وسلام وویل چې دشمن داسې طبیعت لري که د دفاع په حالت کې وویني نو بیا زور اخلي، او که د تعرض په حالت کې وویني بیا کمزوری کېږي. نو په کار دا ده چې موږ مخته ورسو، تعرضي حیثیت خپل کړو، ځو به تبوک ته اعلان یې وکړي، تیاري وکړي، مکمله تیاري وکړي، او دا اعلان یې وکړي چې هېڅوک چې عذر نه لري هغه به نه پاتېږي. یو خو یو معذور سړی ده، یا ګوډ وي یا روند وي یا سپین ږیری وي یا ناجوړ وي، هغه خو عذر. څوک چې عذر نه لري یو انسان به هم نه پاتېږي، ټول به ځو. حتی دا خو پرېږده چې نبی علیه صلات وسلام مدینه منوره کې دا اعلان وکړي، شاوخوا چې پر مدینه منوره کم قومونه پراته وو مسلمانان، هغو ته هم سړی ولېږئ چې نفر راکوي، موږ ځو دغه ته تبوک ته جنګ ته. آخر الامر 1,000 کسه فوج جمع سو چې دی اوس ولاړ سي د تبوک سرحد ته. نو چونکې دا خلک ډېر وو، 1,000 کسان داسې فوج وو چې په دغه وخت کې تر دغه وخته په اسلامي دنیا کې نه، او بیا دغه وخت خلک غریبان خلک وو، چا به اوښ نه درلودی، چا به خرچه نه درلوده، چا به څادر نه درلودی، چا به توره نه درلوده. نو نبی علیه صلات وسلام اعلان وکړي چې کوشش وکړي چې یو د بله ضروریات سره پوره کړي، څونه څه چې د چا له لاسه کېږي هغه به ټول کړي، هر څونه طاقت چې په مال په لحاظ کېږي دا به کوي. حضرت عثمان رضی الله عنه ولاړ سو چې د الله پیغمبره 100 اوښان، 100 پړي ورسره، 100 کتې ورسره، ټول په امکاناتو برابر، دا به زه ورکړم. نبی علیه صلات وسلام نور ترغیبات بیان کړو. حضرت عثمان رضی الله عنه بیا ولاړ شو چې 100 نور پر ما شیخ عبیدالرحمن عزیزي بیا نبی علیه السلام ترغیبات بیان کړو، هغه ولاړ شو چې 100 نور پر ما شو. بیا نبی علیه السلام ترغیبات بیان کړو، هغه ولاړی کور ته، له کوره یې 4,000 درهمه دي که 4,000 دیناره راوړو، دا یې په امیاني کې راخیستي د نبی علیه السلام په لمن کې توکو. نبی علیه صلات وسلام ډېر سخت خوشحاله سو چې انشاءالله له نن وروسته به عثمان ته بیا انشاءالله ضرر نشي پېښ. غټه قرباني یې ورکړه. حضرت عمر رضی الله عنه خو نور هم سي جذباتي و، هغه وویل چې نن به داسې کارنامه ښکاره کوم چې تر ما مخته هېڅوک نشي ولاړ. ولاړی کور ته، کور چې یې هر څه درلودو هغه یې سم نیمه کړو، که جامې وې، که غله وه، که روپۍ وې، که اوښان وو، که پسونه وو، نیمه یې کور د خرچې دپاره پرېښو، نیمه یې راوړو نبي علیه السلام ته یې حواله. صدیق اکبر هم ولاړی. ګوره راسه نن د صدیق اکبر د ایمان مقابله ده. وایي صدیق اکبر چې څه کور درلود هغه یې ټول جمع کړو رایو، هېڅ یې هم کور نه دی. د چا په اصطلاح یو سپین سپنسه کور نه دی پرېښی، چې راوتی په دیواله کې وستن جګه وه، دا د کارستن هغه یې هم راوکښه. دا هم که چیرې د مجاهد پایڅه چیرې سوه یا یې کالي چیرې سوه دا به په وګڼي، هېڅ یې هم کور نه دی پرېښی، هېڅ ټول یې راوړو. بیا نو نبي علیه صلات وسلام ته خو چونکې حالت معلومیږي، حضرت عمر رضی الله عنه ته وویل څه دې راوړو څه دې پرېښو. دوی ویل د الله پیغمبره، دی وایي زما دا خیال و چې نن به تر ټولو خلکو زه له مخه یم. داسې به نو چا نه یې کړي چې د خپلې هستۍ نیمه یې ټول راوړی. وایي ما ورته ویلې د الله پیغمبره هر څه چې مې درلودو هغه مې نیمه یې کړو، نیمه یې مې راوړو. صدیق اکبر ته ویل تا څه کور پرېښو څه دې راوړو. صدیق اکبر ورته ویل چې د الله پیغمبره ما په خپل کور کې د الله او د الله د رسول رضا پرېږدي، بل هېڅ هم کور ټول
دا د صدیق اکبر د ایمان تقاضا و دغه نه توکل چې ماښام خوا دا روان د زوی به مې شی خوري لور به مې شی دا د ده توکل و چې الله ته غیرتمن ذات زما د زوی د لور بندوبست بیا دا ګناهونه په خپل چې څونه ایمان قوي کېږي دغو نه توکل کوي نورو صحابه ورته نبي علیه السلام دا اجازه نه تر ټول جهان کې څوک دی تا دلبر اوس خو خلک دغه کیسې لا کوي د فلاني قبر ملس کوي